کنا روج پیش منیو کا نہ پاس با بس بس موڑے ما جی پنارنی سب ناروا دی مکروہ دی پنار بننی سے پیش منی تا رسول اللہ مبارک مبارک غذا ویلے دا یو صحابی فرمائی وی رسول اللہ مبارک لا آواز راکا حلمو الی الغداء المبارک حلمو الی الغداء المبارک پیش منی لرا پلاشے ادا دیر مبارک شیر ہیں مبارک زمو علماء یو برکت ادا دی پیش منی دی اوکا نتبا موڑے روجہ بخیت مینان سرونی سی او کم پیش منی دی اوکا لسو یو لسو لبا اوگی نبیا پا دا روجستو مان پیش منی دی اوکا تند با دی نی چیتا ما زگر با دی تند راشی او بوک پوجود که دی او با پرتی دی پرگونو که دی رو توبتا او با پرتی دی او کس پیشمنی دی او با نیس کلی چه دی نیس کلی لس بجه با دبانده تن دا غالی بشی چه وجود که کمی او با دا شپی پرتی دی متیازو که خواله که بوزی نبیا با تگی خدایا دا میس غلطی کلی دا ناجول بشی ناجول بشی یو دو باونی سی بلا او بیا نشی نیمانی نو برکت یو داده چه وجود با دی مول پا مول پا دی تن دا با دی نلگی نو اتمینان سر برو جونی سی او دویم برکت دا دی سر دویم دی خوراک سر درو جی غندی دی او عظیم عمل شروع کی گی دا تا پا دی نیت که دا خوراک او را انما عملو بین نیت نیت تی دا دی که دا خوراک دی لکم که دا سوقت دا ما خیٹا کی پروتی که دا رو جی تکلیف را تنی و رو جی اللہ لپا خوش علیو نی سوا المبارک او بعض علماء یو برکت بلم دی اسنگا چه مخ که روجه فرض شوا نو قانون بسو قانون بدو که سلی با روجه با دی با او دشو روجه با شورو شوا روجه با ما تکل ما خام بیا با کل روجه شورو که دا چه کل بستر گی ورلی او دب شو که روجه با نمو ما تکلی او دب شو بیا با روجه شورو شو که نه با جی با او دشو که لس با او دشو باس روجه با شورو شو یو صحابی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی ناغے غریب طول عمر پا پٹو کی خواری مزدوری اکلالا نو چھے ماں خام را گئے کور تا در رو جماعتی پٹیم کے نو کور وکر سنو بی بی توی دا خوراک سشتا بی بی وطوی چھے خوراک خود سنشتا او درے گا گاونڈیانو کردل سگورو نو دیو غریب ستڑیو کار اکڑیو نو در ڈڑا ہوانا چھے ڈڑے ہوالا خوب ورا گئے غریب نا چی خد ایرالو دی خاون تیو کتوا خیبہ دما خاون غریب ٹھول رس خدمتو کا مزدوری اکلا دا خو غریب او دشو خوب خود انسان پہ اختیار کی نہیں کرنے بے اختیار بعد وقت انسان لخوب راجی دا خو غریب او دشو دا خو دا بیا روجہ شوروش اگی غریب خوراک روڑا دی او دوشو خوب سر روجہ شوروشو چی شوروشو روجہ چی روز ور پسیر روجہ دنو اس کو پیشمنی نشی کول روجہ شوروشو دا جدی میں تروازو رسید بے ہوشش باس یہ دا تکلیف راغی پا صحابہ کرام نو قرآن شریف کی اللہ پاک آیت نازل کا کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر باس تشبیخ وراک جیش خورے اوبمس کے کم وقت پوری که دم شی پروانیشتا که را پاس اینو خوراکس که کوا کم وقت پوری کوا که ترسو سبانی را خدلی نو گورا مبارک ولیشو مبارک برکت داده چه پنور و امتونو داشینو داد رسول اللہ مبارک امت لخدای او توفه ورکلا در رسول اللہ مبارک امت لخدای پاک یو توفه ورکلا نو که دا اللہ دا طرف تا انسان تا یو توفہ ملو شی نو دا برکتی شیویو کو برکتی شیویو نو روحانی برکت جسمانی برکت روحانی برکت دا خود احسان اکلا پا مسلمان او دیکی دا اللہ رشی کیاو حکمتی کتا سنوی کنا او ہو جی دا روجہ خوڑی رگران دا اس جدان تر آیا دے مولا دا مونگ دا سر روجہ دا آگا خواران چی بودش روجہ بے شروع شوا شکر دے آکوی مونگ ببیانی ولا الحمدللہ کاغوی مونگ با بیانی ولد اللہ حکم باو و اللہ تلیر روی میرا بانی سا شکر ادا کرو کرا باندر احسان اکر یو دا مسئلہ وا یو بلے و مسئلہم پکی وا دتا بیوی مزنو دشپے دخپلی بی بی سر یو زیکی دلم پر منو پر اون جنگ بس جرمیاش با اولی دلشوا نو بس درواز شپے با انسان بیا دخپل خواہشات نشکر کرو دشپیم بندو دشپیم امنی دیکھے دیں
چه اخترش به اعلان اوشو نو بیا بسڑی نی دیکی دا نو گرانی انسان تبا دی انسان خواهشات غالبی دبا صحابون پکی داشت سو واقعات موشو نو اللہ پاک اغا اجازت مورکا اغا اجازت رب العالمین ورکا پر رمضان کے چه تاسو دخپلو بی بیانو تا دروجی دا ماتے دو نا پس تر پیشمنی پوری نزدے کے دیش اور صحابوں سو نا سختے روجے وی ملتا اللہ سان اکلا دغا روجے بس صحابوں پا خبرو ما شمانو نیولے نو پیشمنی لے بے پاس ہو نو پیشمنی تا پاسے دلو پیشمنی خوالت سنت تی خان دیتا خان مخا پاسے خان مخا بلکہ زو خود تاسو تیو خبر اکو ما زمان انشاءاللہ چی دا خبر تاسو مانے نو دیر خیر بخود در کی دا پیشمنی نا دا سی نیم اگنٹا مخ کے پاسے زیادت نا خیر دے سو منٹا نیم اگنٹا نو پا دی پینزو منٹو کے او دس کی گی یا پا لسو منٹو کے دے او دس ہوشی نو پلے پا بسے نو دس پاو کے نو پا لسو منٹو کے یا پا پینزل لسو منٹو کے کلی او ترکات منس کی گی مزیدان سلورم کولشے دوام کولشے شپگم کولشے اتت در رسول اللہ مبارک عالب تحجد چیو اترکاتو نو بیا پا دا غلط دول اس پینٹا کے سلے روٹیم کولش اس مشکل نشتر نو گولا تحجد لکوی ربانیو کیا در رمضان پا دی میاش کی کہویں قسم دے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیں وی بخاری حدیث تے وی نبی علیہ السلام با در رمضان پا شپکے دمرا مشقت کو چی پا نور شپوکے بیدونا مشقت نکو اگی خوبا ہر شپا دا اللہ عبادت کو تحجد خوبا نبی علیہ السلام مستقل کل بلکہ بعض علماء چی پا غرا تحجد پرزو فمن فرض دری مستحب دی سنت دی او پا غفرزو خو خیر کسو کوئی چی فرض نمو نو پا نورو میاشتو کی بیدونا مشقت نکو لکا پا رمضان پا میاشت کی جیسونا مشقت کو نو اسم پیشمندی لپاسو کنوی چی پیشمندی لپاسے نسواری خو خاما خاپاس دا خو ما تا معلوم اگا خو که پیشمندی کئی کنکی او خلقی با غنڈس کے لازے منا چھے اگریب خوبا غیر ردین اکار یہ ردیدی مردان نا خوبا دیت روجہ کے دان خلاص کے دا یومیاش تا بس پدے کے باتے تا خودے پا خلاصی کوششو کے قصدو کے کہ دا دیت نسوارو نا او دا دیت سگرٹو نا او دا دیت چیلم نا پدے روجہ کے تاسو دان خلاص کے دا خودے نسوارو کے خدایا دروازی دی بنکڑی دی بس دان تے ساتم نو نسواری کاکا او خامخا نسوارو لپاسی نو جی نسوارو لپاسی نو خدای لنشی پاس دے دے پیشمدی لنشی پاس دے خلال سر پارین دے او لک پاسا او دس مات کا او خلال او دسو کا او منزو کا جی سالے پاسی مشر نو بیا ماشوم اے خد تکلی خد سونا محنتی دی غریبانا نے دی ونی ما گنٹا مخ کے پاسی تالا چیم پخ کی تالا خوراکم پوخ کی او چی پا دامیانس کی طالبا بار بار را دیئے نا وقت دا دی پاسا کنا گلدین کا کپلارا علا شابا نا وقت دا کیگی او تو تا ہاں ہاں کے اغریبا پا مسلح والاڑی خپل منز گئی یہ رخ دے ریرے تک لڑی ریرے تک لڑی خپل تحجودو کی دعاو کی سلورو کی او خپل تحجودو کی نو میرا بانیو کے پیشمنی وقتی لگ پاسے او تحجود کوئے با دی اللہ خوشحالی گی او بیا اخیر اشپا خود د پا رمضان کی بیا اخیرش بڑی رقیمتی دا تراویم کوئے گواری دیر خلق تراویم نکائی تراوی ضروری شیدی پا حرمینو کے اللہ اتاسو طول بوت لیکی حرمینو کے دیر خوان کئی روجہ یرا قسم دی پا حرمینو کے خوان کئی دیر مزیدار التا عموما خلقو سا معمولی دا خلقو دا معمولی چھے منزون خطول حرم تا دی و ما زیگر اکثریت خلق منزل رازی نوال تا دا مازیگر منز وقتی کی دا غی مذہب دای چی غی دی مستی اول نا پس کئی فوری نو وقتی کئی پا دیر وزو که تقریبا سدرینی میں بجے یا پا اکم پسرور بجے منز کئی نو چی مازیگر منز سنگ اوشی که نا نو طول حرم پا مکہ مکرمہ کی خود تواف کی گی مطاف دکی دا خلکو نا خود ایر تاسو طول بودی چی پا خوندے پیش مطاف طول دا خلکو نا دکی مازیگر ماندن پس لبریز چی لبریز ما غندے سلیت تواب بیا کرانی تواب شروش او پا برندو که دا خلق طول یو بلتا مخ کی ناس دی او تلاوت دا قرآن شریف شروش دا سی خون کئی طول خلق لگی آئی دا قرآن شریف تلاوت کئی او سوک تواب کئی او مدینہ منورا که خود تواب نکی گی نو سوک پاسی نیک بخت
در رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام لورش چا غبانه سلام بواچو او چا قبلی تمخکړي او قران شریف راغشتي لګي تلاوت کوي دا دو غنټه تقریبا دونی می غنټه ټول خلق لګیا دي تلاوت کوي په مکه کې طوافونه کوي چاله چې قران نور دی لګیا دي تسبیح دي ذکرونه کوي پورا ټول وخت عبادت کې تیر شو ما خام جی سنگ بانگ اوئی نبیارو جماعت کی پا مکہ شریفہ کے درست خانو نو گوڑی پلاشٹک والا نو مکہ شریفہ کی بل سنی صرف کجوری ورکی بل شینہ ورکی چا دان سر پجیب کے پٹ موندے چتا لبل لوٹے اوڑی یا دان سر پجیب کے پٹ موندے جوس اوڑی اگی بل شی پا مکہ کے نپری دی او دا زمزم او با خمد دار دا تا مخی تا یو یو او دو دو دری دری گیلا سپراتی او کجور و سرا بس جوس تے جوڑ چکا نا چکلی تا دی کجور آوا چولا او زمزم و بدے اس کرے نو دا زمزم دا بو جوس شو خیٹا کدر نشربت چکا نو خلق اغا او اغا اس کی بعضی خلق پکے چے مورکی یا گوی چے ورکی تور چےوی او یا گاوی اغا ورباندی اس کی بس پدی خمد دار دا استعمال کی اڈو کی مڈو کی اغر دی بیا خلق اغا درست خانونا غن کی او پا مدینہ شریفہ کسی ماشاءاللہ درست خان باندی سیبا ار چاہتا یو کنڈول ماست پراتی کہ یو نوے دما پا یو کار نکی گی دو والا پا دو نکی گی درے والا ہاں درے والا پا بندی نشتا کجوری برا تمخ کی پراتی وی ودانی اتا چی سم رستاخ وخی یرا یو پیندش بگر آو آخلا مختلف قسم کجوری ام برا تا آمی کجوری پراتی وی ام برا تا پکے سکری یا یو خاص کجور دغڑی را استعمالی گی قسم نرازی ام پراتی آجو ام پراتی دیر درستخانون دا سی چی کاجون پی دا پاس ہوا چی بادام ہم پی ہوا چی او دا پستم پی رتا ہوا چی پا بازی درستخانونو او ڈبل لوٹے و سرائی آلا قسم ڈبل لوٹے تا ڈبل لوٹے تا مختلف قسمون دی مختلف ڈبل لوٹے پرتا رکھ یو خوری که دو خوری ماستر ڈبل لوٹے قاشوغ و سرائی او زمزم و بخو پر دوا ما شاء اللہ اچھے سمرت اس کے ما شمانو سر جگو نہیں او دوائی او آواز بکی زمزم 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 دیر خوان کئی اگر چگہ دیر خوان کئی آوازو کی زمزم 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 خلقوی لکا منتا گلاس کے بوا چوا زمزم زمزم والا گردی جگو نو سرائی او خلقو تو باچے چہرتا ملاوی گی تورا خو بے پیو کاورتا ملاوی گی زمان والا کاما گاوه دا اگوی او خاص قسم چه دا اگه در تمیلاویگی بس چه دا اگه سڑی او خوری خیطه دا کشو که سڑی لس دو لس دانه کجوری او خوری در لس دو لس لک شیخو نده او خمد دار یو دبل لوده دو خوری یو مستو خوری ور سرا او بوس کی بس نور سوک سکی او پا دی خلق نرا گردی نرا گردی جی او پاکستانیان خو بے بلکل نرا گردی دے سرا چی سنگا منز اوشی مدے دارا علا منز اگوی کئی ایرا قسم بخدے منز ریر خشتا دے چی منز اوشی سنگا ماندنا پس خلق سنتو کی نفلو کی نو سیبا باروزی بیا سکے روڑے خورم نو داوست تیرے دونا بوتاوا خورا دے دا پاس تو بیا باروزی قسم نے اتکاف کم خلق زی ما بای ظالمانو اتکافم دولا کر ضرورت تا پارا تبعی ضرورت لاتکاف دا جماعت نبار واتیشے نو داستا سکتا بھی ضرورت تا خود تقریبا دو کلو جنس تے خوالا کن نو دا سنگا میدہ دا چھتا باروزے نو باروزے بیا نو بار دا مدینے منوارے دا جماعت نبار دارنگی دا مکی مکرمی دا جماعت نبار چکم ساحی دا میدانو ندی التا سی بروجی ملاوی گی التا چرگانم ملاوی گی التا غوخم ملاوی گی التا مالتیم ملاوی گی التا کیلے ملاوی گی او دا کم چے مالدار خلق دی دوی خپل خپل درست خانون غوڑو لی او دا خلق راضی پی خوری او دا من خلق دیر ارسناک دی دیر ارسناک دی انتہائی زیاد ارسناک دی سنگ ارسناک دی پا درست خان بکینی اغیبان دی روجی چولی کنا خود پلاشتک درست خانی روجی پی وروا چی پاکی غوخی دیو ترخ پو پسر کینی غوخی دی لو چیتی کی اغو خوری نو پا نیم گلی عرصب نو بل درست خان لالالشی نو آغی کم چرگ مرپروتی پرو جو که دن نو آغی کم تونگی مونگی ووی نو لالشی نو بل لورشی نو آل تا ترکاری وی پکی او پکی دوڑای موڑای وی نو ترکاری لگا گوندی و خوری نو بل نو دا سری سری لگا سنگی ساروی سری زخوات دقا وی ما ولی ظلم که ولی زیادتی که یو تا که نستی اگر ثواب گٹی کنا دا اگر شیوالی بربادی کنا اخرا کنا ای رسناکا نو طول اولالی ناغی غریبانان بیا گون نا غروجی زیادی را گون کنو ٹرام تے ورو گول دا تا ثواب لتے لی
خلق وی اعتکاف مو کم اعتکاف دی دوڑا که ثواب لنی تلی پزان دی ثواب گناہ را بار کلا دی اعتکاف نیتیو که پاسد دی که تا طبعی ضرورت دا چه سو کم پا رمضان کی زمان دا خبری دی ٹولی باوری تا دا خدای دا رضا دا پا رضی اللہ رضا پا دا قی که دا چه تا ما خام روٹے اخوڑا او تخم موڑ شوی نو بیا دوبارہ سلا دی روٹے لبار سلا وزی دا با لوڑے روٹے دا کر منگو اس میں سر تلالو پا مصر کے ما تا سو تا قیسو کما سر نیز احمدمو او دا ما دا ماما زوی دی دار شا اللہ دی خوشا لکی نو امرا سرو ٹولی ر روڑے ہیں پکی میلا بھی کہ اکثر رفا لوٹے ہیں ٹول خلق خوری ازبکستان تا منگلالو اکثر یہ ڈبل لوٹے ہیں پا بار ملکونو کے دے انگریزان ملکونو کی تاسو گو رہے ٹولے ہم دا گا ڈبل لوٹے ہیں سینڈویچی دی پاگی پلے گزارا کے زمارون بنیا دیس از دادے کہ تک اللہ خوش آلے دا اللہ دا خوش آلو لو طریقہ دادا کہ دا اعتکاف نہتے ہو کہ دا اعتکاف چل لاول دکنو بیالت اعتکاف ہونا کوا نو ال تدغا خمد ادار روٹے اخری نو خیر ماس خوتن بیا تراوی شروش امام صاحب خخ کل انداز تر پرزو کی خشتا مده دا نو دا پرزو نا پس بیا خلق سنتو کی نو بیا تراوی شروع شی نو دو نا خکل تاسو دلتا پا ٹی وی ماندی او رے او پا دی موبیلونو کی تاسو گو رے او رے پاو کم دو گینٹے پی لگئی سو پاو کم دو گینٹے دا پا تراوو لگئی یو سپارہ تلاوت پکے کئی لگ کل زیاد یو سپارہ تلاوت او خکل مده دار لگئی او خخشتا روکو او خخشتا قوما او خشتا جلسہ و سجدہ دا سی خشتا خشتا کئی مزیدہ خوشحالی صلیخ کل تلاوت پا کیوشی وگور تکیری بیاد آغین پسوی تر کئی کہ اگوی غفل دعام کئی زمان دلتا سے چلی علکہ استاس استاس سو منٹا کی تراوی کئی استاس استاس زمانگا استاس پشلو منٹو کئی دا ٹک نری زمانگا آغی پا پینزل لسو کئی دا ڈک ڈگی مولا دی ڈک ڈگی مولا پا خواب آگا موٹر سیکل و ڈک ڈک بے کول اس آگا نیشتا دی خلکو دا ڈک ڈگی وی دا کلاشن کوب مولا دی دا دا خودے پوری تو ما تا پا موبیل باندی یو سڑی یو تراویو خولی چیتی یو مولا تراویو کول یار جی چی آغا پا کم انداز قرآن شریف وی اللہ اکبر و سمع اللہ لمن حمدال ماوی چی زمان پا ذہن کے دا مولا دا ایمان نا خارج مولا دے تا دکی ایمان نیدے منس پورو ٹوکی گئے چی دا خدا منس پوری او سالی ٹوکی گئے دا مسلمان دے دا منس حد تک او توہین دا خو کفر دے تو کفر دے دا علیمہ منس پورو ٹوکی کے خاندہ کے او زمان خالق اے منس سوچ پا دیئے نکہ ہوگا نا لکا مثال پا تور دل تا تراوی سمی کی گئی التبل جمعات کے تیزی کی گی مثلا نو تیزو لکی دی پلا رہے سونا وقت لگا یو لس منٹا خبری پاو پلا رہے لگی گئے واپسے کی دی سو منٹا زیادو لگو لگ لس نو شل منٹا دی پلا رہو لگو اتیزو پسی نو ظالمہ شل منٹا دل خدای لنشی ورکو تو چی ابل جمعات تزی پتلو راتلو دی وقت لگی کنے لگی نو چی پتلو راتلو کم ٹیم لگی اگر ٹیم دل تا خدای لورکا کنے دا خدای ظالمہ زیم کی شیطان نمانی نو پتراو بے مانی دا سر سید احمد خان چھو کنا زمان پا دی کتابانو کیلوی نم دی دا سید نامن اگدہ گیرا دا تلی جی دی گیر تا گور انتوی چکرین دا اس جاتا را اوام اسمان پرشترہ کشوی دا نجری فرقی والاو دا شیطان نمانا تلی خراب سالی دا انگریزان والا سر لقب ورکلی دی علامہ شمس لقب غانی رحمت اللہ علیہ زمان دا تورنزو کلی فخر عالم چی بابا جی بزموی دا اسمان لاندے و دا زمکی دا پاسا پا دا زمانہ کی دون الوی عالم بلنو دا بابا جی دا موی ماغلی کلی دی اغوی پی پلاہور کی اوزے کے سر سید احمد خان تقریر کم نوی شیطان نشتا اوی کسو کوئی چی شیطان نشتا نو ماتا دیو خی شیطان بالکل نہیں ہے کسی نے بھی کہا کہ شیطان ہے وہ مجھے دکا دی ماتا دی شیطان خی یو سلی را پاسی دو وینے دا جی برا ہوئیستا اینا اوی مخاما خیوتاو نی وجہ دا شیطان دے دتے ونی وجہ دا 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 پوٹو پا کخکارے دا کر چینے وطاو نی دے پینا کی حول سر سید احمد خان پوٹو را گئے ویدہ پینا کی جاتا کم شیخ کاری دا کا شیطان دے دے دا ایمان ہوئی بس سلی خو پیچو چی دا خوری ذرا چک لما دا کا پینا کی حول دا پل پوٹو کارے دا سر سید کنا ویدہ شیطان دے یہ تو چودوی صدی کا شیطان ہے مجھے باوا آدم کے زمانے کا شیطان دکھاؤ دا خود سوار لسم زمانے شیطان دے
ماته دا دا سوار لسم سا ده دا آدم علیہ السلام دا زمان شیطانو خواه نو آقا غریب خود زمیدار و آقا سر جواب نو نو افغانی سے بے کزوم کنا نو ما بوتاوی چی دا شیطان پلار غوالی کنا چی او شیبین پلار بیوی که بینی دا شیطان چی دیو منو دا دا پلار می را دا نکم بی دا دا نکنو آچ کم دا دا نکو آقا دا آدم علیہ السلام دا زمان شیطان دا دا آقا نو سیر نو شیطان با پس منی چی دا زر در تراوی که شیطان شتا که شیطان نوی کنا نو چی پلار دا لست منتا یو خوالگم لست منتا بل خوالگم خدا با مخپل جمع کی طرح اولا ورکڑی وی معلومی گی دا چی شیطان شتا وی چی بس پلار اولا گو خدای لیمو ورکڑی طرحوی بخکولی که وی خوا مده دار اخکولی او چی کم او دا مولیان سیبان سپ خپلم تکلا دی لگی و پوٹی او سمونگم تکلا کلا دی که کم مولا سیب زر کئی وی استاجی که منس که نو دا منس ندی که زمان ده خاطره که زمان ده او ده علماء و تزمیم که ده خدای خاطره که ده مختدیان و ده وجه اللہ مخپا که وی ده مختدیان و ده وجه ده اللہ منس پوری توقی مکا وی ده قومه چی من که و که نه ده ده رکونه چی پاسو او ده دو سجدو منس که من کینو دیتا جلسه وی علاکه ده بیات کی تاسو ده ده رکونه چی سلی پاسی رب دان لکه الحم چی وی دیتا سو وی قومه سو تا وی او چه سجده دی اکلاو پاسه دی و پامیانس که که ناسته او دوی می دنانه تلی تیتا سوی؟ جلسا دا قومو جلسا سه حکم لری؟ دا بورا دا دا امام شافی رحمت اللہ لی امام احمد ابن حنبل امام مالک سیب زمونگ دا امام سیب دو شاگردان دا امام زفر و امام ابو یوسف اغی و تا پرز وی سو تا وی؟ پرز پرز کدا دیو نکلا من دیو نشو زمان امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی واجب دا وی نو زمان دا طالبان وی دا فرض و او دا واجب و پا میانس کے سا خاص پرق پا عمل کے نیش تاقیدہ کے پرق دے اوہو نو چی دا قومہ دے و نکلا نو دا دیر و امامانو پرین دی منزو نشو جلسہ دے و نکلا دا دیر و امامانو پرین دی سر نمنزو نشو او دا امام سے پرین دی منز خطرناک ناقص دے دم را خراب ناقص تے چے فرشتے اللہ لیوسی نو اللہ وی دا منزما دا شان مناسب ندے پا دے مخی و تواپس ورو گئے من سنگا منس کر من کی سنگا پاسو اے یو کارو کے تبلیغ للگ و اخور کے منز با مسائش منز با پی جانے بغیر آگے نا پی جانے منز با سائی کے رکو باو پی جانے قومہ باو پی جانے دا خدا نیک بختو دا منز الفاظ دا بڑاگان ٹھولو گو رہے نو منز مم غلط ہوئی نو آل ترہ سر منزم تیرائی دا پر اللہ تیرائی کہ نا تیرائی تیرائی آل ترہ رو لینو منز تیر کا مالا خوند نر دا تے نو ٹھول غلط ہوئی ناغو دا یو یوٹا کی خیق منز تیر منزو نا خو اہم شید دا مارو نا نو منگا رو قومہ او ملاسب سے چل گئی اپا کیا گیا ماں ملاسب ہوئی سمع اللہ لمن حمد اللہ اکبر نیک بخت لکھ صبر ہوکا چاہ خو ربنا لکا الحمدر پسی ہوئی کہنا نو تو دور ازر زان جنت ترسے مقتدی دی پری خوزان رسے بچیل جان ماں تو ایمان زان سر ڈریور کا ہو رہے ایمان پسی انخطے دی ایمان ڈریور کا میں کہ خیر زربہ میں جنت تا ہو رسے ڈریور زر میں ہو رسے نو دی ملازان ذر رسی نیک بختا چی سمع اللہ لمن حمدہ دے ہوئے نو لگ دو ساو نیسا چی دا کم مختدی در پس شاعتا والار دی چی دی ربنا لکا الحمد خووئی کنا نو ملیانو سیبانو تم زمادہ درخواست دے چی دا مخلوق دا پارا چی مختدی خوشا لشی ران اون تختی نو زبا دا من ذر ذر کم خدای دا پارا خدای مخا پکا و مختدی لا در نتختی خبل کار بکے دو دی در پس والاری درے دے در پسے والاڑی منس خوبا دے ٹکشی خدایتا پا دے خوغالا روغا شکن خب قلار قوان او قوم لپا کار دی کہ امام زردر کئی و تبی استاجی منگل منز بخراب ہو دادا خدایتا شان مناسب منز ندے توفہ ورکے اللہ لکن توفہ دیتا وی خبر پسے خبر را یاد شواب رب العالمین پا قرآن شریف کے فرمائیں خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا وی کل عمل باندے اللہ خلاصہ ہے دا مانے دنکم دا الفاظ و مانے درتنکم خدا دیم دا دینا معلومی گی چی اللہ وی مالا خکل عملو کا
پدې جون کې خپل عمل وکړي برکې پیدا کړي نو خپل عمل ساته وي زه یو مثال در کوم چې ته به پېښ یو سړی ستا دوست دې ویلې وادو او ته ولا مټۍ په توفه کې وړې نو ته لاړې او تا د مټۍ دکان کې ودرې دې لکه مټۍ په څو کیلو ده په څلور سوه ده رنګداره مټۍ ها دا دوه زره روپۍ والے پنځه کیلو مټۍ راکړه او دار علی شاپر کې واچو هلکه شاپر کې به دې کوته کې واچو شکرې نشم ګرځو ډبې نشم ګرځو هغه دې غونډ را واغشت او په شاپینګ بیگ کې په دې پلاستیک ګوتې کې دې پنځه کیلو واچو تورم د پکې سرم د پکې سپینم د زیړم د لاس کې دیونه په موټر سایکل سور شوی چې دا هغه دوست کور ته ورسېږي راستا د زوی وادرې دا مټۍ راوړه کور ته یوسه هغه چې تیلی کور ته یوسې ویس پړي او ښځې له ورکې رښتیا وایي دا ښځه به څه وایي هغه خو چې په لاره وړي او ړقې راړقي په موټر سایکل اجړقي ده خو د هغې نه بوتاوه جوړه شو تور او سپینه او خړه او زیړ ټول ګډ ګاډې را داسې ده که نه ده چې اوس هغه یوسي نو دا زما پلان کې دوست راغلی دی دا مټۍ راوړې ده چې ښځې کلو کې ایستا د دغه دوست کپره ماته شه دا بے وقوف خر دوست دے دا دیتا انسان وی غورے کے چی واچی دی سر سو دا دا میلما دا خوراک دا میلما تا کی خودی شو دا زمونگ دا خوراک دا خوی ارز طول مکس شوی دی سر و طور طول دا خوی بوتاو جوڑا کردی دا دا با غوات آچے انو پشتے ہوئے پا دی با آگا کوربا خوشا لشی نا بل سڑی دی بل دوست دی آگا دو کلو آگشت اور آگا پینزہ کلو دا سو دا دو شکرے کی واچی ہوئے خمه دې دار یو یو دانه جدا جدا پرته ده پلاسټک یې په د پاسه ولګو ګلونه یې په د پاسه ولګو ها او پلاسټک یې واجو یو یو دا مې پلان کی دو سره وړه چې هغه ګلګوته کولو کی هغه په پلاسټک په هغه فشکره کې دانه دانه جدا جدا پرته اخه دی وای راشه دې ته خيار وای څونه کولې مټه یې راوړه هغه ډیر هغه د 2000 د دادا تو سو ده پیسې دې لګي ولګولې هغه ډیر ولګولې لیکن اگر بوتاوه شو دا خروغ پرته ده مونږ هم خروغ خوان کوي میلمله چې وباسو هم خوان کوي نو ډېر عبادت نه کول عبادت گفت څه وته ویل کا گفت نو چې الله لکه عبادت ورکه نو گفت ته جوړ کا الله ورکا شل رکات کې تراوی الحمدلله رب العالمین امین الله اکبر خدای ته وګوره بیم دی وګه قولي الحمد لله رب العالمين ولا الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين لك تيزبه اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لك مقورك شيء من بكيو قولي شو بيعوي الله أكبر صبروك يا سبحان ربي العظيم بك دريد لقوة بيا سمع الله لمن حمده لك صبروك يا بك ربنا لك الحمد صحابو بي ربنا لك الحمد اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا في مباركا عليه لك صبروك يا بك غدر بسي ربنا لك الحمد خوة نبي هذا الله اكبر نو منس خشتشو نو كده شلو تراو پزه بانده دو نفل مکلل کی دیشی خدای پی خوشحال شی او اغا شل چی اللہ تو خیجی بوتاوی بوتاوا او پدا مخی در تا واپس رو لی بدا دا نو کلی تراوی بکاوی ها کلی مدی دا او استاجیم که زر در کولی نو تاوی نا استاجی منس کو من با اللہ خوشحالو اللہ با نخفا کو انشاءاللہ العظیم نو تراوی بکاوی اس بیا ختم موکی پکی دشبی بکی ختم موکی یو ختم دا دا صحابو سنت طریقه دا خم دیدار اس دن سبار اور ختم سوک کے یعنی دا جمعات امام پا خپلا پیز دے زوت ام ختم ویجی مختدیان نو دریگی یلکا مختدیان سنگا نو دریگی وی بس نو دریگی چی من ختم تا نو شو دری دے اے خدایا کدا دے سڑک باندے پلین کوچ تا دریگی خو یو گینٹا ولانی پاگی خودی تنگ نشو او بخور او بوتا چی ولانی آگی باندے خود تنگ نشو ال تکی چی دکان کے رگیائے سودا خرسائی پاگی خود ستڑی نشو ال تکی چی سودا تا ولانی دا دکان پا گاڑا
بلا سات تیر کستلی نشوی ال تدو مرګری کی پلا رکی او بل تر یو زی چی په خیر علی استلی مشی او گپ شپ شروع کی استلی نشو دا خدای په عبادت استلی کی نو دروش په ختم مکاو تا کنه د شپګم مکاو د لسم مکاو د ویشتو وتا یو کم دیر شو تا وکا به تراو په شان بو کو خیر دا ګوره مولا صاحب له پکا دی قاری صاحب له چی قوم له ترغیب ورکی قوم په ثواب پوی کی قوم پا دی پوی که چی دی که عبادت تی او خیر دی رونو چی دا که بوداگان دی پناسته کهوی خیر دی پروانیشتا او دا زوانان پا ولانا کهوی مالا خدای با خوشا لکو حیرا تی پا چل ول خدای خوش تا سورا دی مالا دن پی شورو کو که خوند یکو کو گنی نیکو تا گورا چی ادری گنو ادری نو ختمو که پا که یو یو خا پا خواه خوشه با یو اپیز باز مونگ پا دی کلی که چرتا دو با اپیزانو دی مشران نتا پوسو که آغا ملک زو کندی تا او قاسم خیلو کندی تا بخلق دا تراو ختم پسیت لد دا که دروغ موائی او دا میرون بخلق کلی تر تراو ختم لراد دل او دا دیده نبا جیابات تا خلق ختم لد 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 بکمند دل دا سید خلق شوق شوق دا مونگ لال ختم شو او یا مونگ بس ختمونو کو رو جماعت توبه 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 پیکوڑی کباب شربت روجی او ورپسی یو خمز بود جام شملی نو چی دم را شیست سلی اووی خدای تاو گورا چی دادا ماس خودتر منس پکی لگوگی دم را شیست سکی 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 بشیر جان پرو جماعتی که دا ایمه حامخ ناتیم دیر اوڑای نخوری دی کم از کم سلور پینز جام شربت سکی یه لکه دروغ ایم دای ناس دی لکه ٹیک ویم که غلط ہے زاگا دیم ال تخو کولر و تخو مضبوط پروتی او زوت ایم ظالم لگر خوراک کوا خوراک و کچی صحت خوراک کوا می نمی تیری گی خوراک او بس کی دا گورا او بچی بندری رضیاتی دی خو خدی شکر دی الحمدللہ طول دت ساسو نتکلا دی بیادی طول اشپن اتخوانی کئی تراول چل تسو کی بوزی ختم لا تراوی مو کی خمد اداری او خود بردست اتخوانی مو کی تاسو نخد الحمدللہ زمونگ نا تاسو خو خیا خو لگا زمونگ دا طول نخد الحمدللہ خدای پاک والا دا خپل پیغمبر صفت پا دا علکی ورا چولی دی او دا رسول اللہ مبارک ناتونا دا غیر والا خدای پا دا علکی چولی دی دا خو گانیم ویلی شوی وازی خشتا دی نو خدای پاک دا نبی علیہ السلام صفت دا پا خلو او پا جب خلی واز خدای ور کردی اللہ دی دا دنیا و خیر خیر و برکت نمون پی خوشا لیو نو زمارونو خوراک پیشمنی دا رو جماعتی کم کوئے غور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی خیر ادری زائے کا یو زی کے پا خیٹا کی خوراک وروا چا پا بل زی کے او بو وروا چا یو عیسیٰ پریدا پا دی میدہ کی خپل گیر سوی خپل ہوئی پا دی میدہ کی نو لگون دیو کٹے پریدا یا بعد وقتی سالے جدا سا علی کنا دی پریشرم پا میدہ ورزی نو کا میدہ ڈکی نو بیا سلیل تکلیفی ساغشتو کے نو سنا صدا میدہ خالی پریدا کہ دیکھ میدہ کی خپل کم گی سی دیکھ خپل بڑا سی کہ اغیط ہم زیب پاتی او کتسا اخلے نو دیکھ سا سرا دے انسان دا پل پوس لگ زور اخلی نو زور میدے لور کئی مجھے با میدہ بوجن نو دوئی سے پاکی خواہ یوی سا خوراک یوی سا با یوی سا اغا گی سا حوالا پریدا نو اتمینان سرا با تراوی موکے او اتمینان سرا با دشپی تحجود موکے یو پلیٹ کباب او خمد ادار یو پلیٹ وخا او یو دو پلیٹ روجے یو دو جام خمد بود شملے او ورپسی داغی نمخ کرے خک جوریم پلیٹ پڑے دے او داغی نمخ کرے یو دو جام شربت امس کرے دے او بیا ورپسی سے بپروٹ او چٹنیانے دا سوات بھی لکے گی دا نور شدو نمخرے آپ کا چالان خلا پریدہ خوایندہ نو بس خدای دے سر خوب او تحجد لبس ان پاسے سپرا زیاد تشی بیا سلی نشی پاسی دی اورا دادوارو جیحان مبارک سردار چی منگ تس خولی دی کلو وشربو ولا تسریفو خوراک سکاک کوئے خوزا اعتدال نکار لے بی اعتدالی من کوئے نگورا خوراک کی بم بی اعتدالی نکے او پسکاک کی بم بی اعتدالی نکے مزا مارونو دا پر ال تسی تراویوشی خخ کل مدیدار تراویوشی یہ تراوی سنگ اوشی نو تراو پسے بیا خلق سو بلدنگانو تلال شی ودشی نو بیا سار وقتی را پاسی نو خپل تحجودو کی پیشمنیو کی او چی سو پا اخیری اشارہ کیوی اخیری اشارہ کی بیاد آغی منز بل شاندی آغی چی او گنٹا یا ونیما تراو نپس وقت ور کی نو بیا اوی تحجود پا جمع کئی
لس رکات پا جمع کئی قوب در رکو گانے کئی اگدے قومے کئی ٹولش پا بے عبادت کے تیرش سار منزو کی خلق اشراقو کی بیودشی در مصبخین پوری نو در رمضان پا میاش کے دا دون خبر میں ولے اکڑے روجہ چکوے نو پا روجہ کی گوریات ساتے پر اس کال چکیتو ندارا غلی و سخ کال بیادا سی دی ویٹول خلق پا رمضان پا روجہ کی عبادت نکی ذکرون نکی تلاوت نکی پیس بک و نیٹ کئی دیکھو خلق غرق و تباک رو حلکا غٹ موبیل چے استعمال ہے نو دین لے استعمال کا کتاب پہ اگورا دا پیغمبر مبارک حدیث پہ اگورا تاریخ پہ اگورا دا علماء بیانون پہ اگورا خل استعمال کا نو خشے دے خل استعمال کا نو خشے دے زمون غٹو غٹو علماء تو دیرے غٹے غٹے فیدے واغشت دے او لیکن نوجوان کل تے تبای واغشت دے نو پا رمضان کے پرو جو کے بیا من ٹول اور از دروغ او پیس بک ٹول دروغ دی ٹول دروغ لگئی او پیس بک تلاوت نکے دا خدین ایک بختا ذکرو کا دا اللہ نم یاد کا دروس شریف ہو آیا او غیبت نا او دروغم نا ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الکذیب والغیبتو یفتران الصوم وی دروغ او غیبت روجہ دولکی دا رجی گذی روجہ ما تشو بیا بے قضا نیسے دا سنہ دا خود روجہ برکتی دولک ختمے کم در رمضان پر روجہ که دقا سے دروز عبادت که خیر انشاءاللہ دانی او ٹیم ٹیبل بجوڑو خواہ دروز اخکل عبادت او دشپ عبادت نوس بس چلو شی ادے فیدہ بسی فیدہ سوارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر غور سر ہو رہے نو بس کم در رمضان میاشوا او دقا سے پدے پولے بندی قدم کے خودوی آمین نوشی پدوے ما پولے قدم کے خودوی آمین اگی پا پدے درے ما کیناس تے در مون پدوے ما کینو اگی پا درے ما نوشی درے ما تا او خطو پی کیناس وی آمین نو صحابہ تا پوسو کو اللہ رسولہ آمین خو خلق علاوی چی سوک دوو کی مون خو سوک اونی دل چی چا دوو کلا وی جبریل علیہ السلام را غیق دوو کلا ما پی امین ہوئی بلکہ دوانا بد دعائی او خیر وی جبریل علیہ السلام چی ما پڑھوں بی قدم پوڑے اخ پکے خوانا پا دی ترتیب کے دلک تیر وزم خوا خدری دی ار یو چی پا کما پوڑے دی خدری دی نوی وی چی پا یو مجلس کی ستانم سوکوالی او درود پی ونوی نو دے دے خدای حلاک کی ما وی آمین نو چی پا کم مجلس کے دا حضور پاک نمونو ون دو دی خوا یو محمد او یو احمد یا ولا مور خیدے بل ولا نکی خیدے صل اللہ علیہ وسلم نتبہ صل اللہ علیہ وسلم او دے نوے نو رسول اللہ مبارک امین ویلے دے او خیرہ چاہ کردے دا جبریل علیہ السلام غرق شوے خواہ پیچھے پا دوے ما پوڑے میں پکے خواہ دا پیچھے دا چامور پلار جمدیوی کنا او دے دمر خدمت او نکی چی دا دے خدمت دا وجزان جنت تا رسائی دمر خدمت بکے چی دا مور پلار دا خدمت پا وجدان جنت تا رسے اللہ خوشحالی او خود دمرا دا مور خدمتو کو دمرا دا پلار خدمتو کو جدان پا جنت تا رسے نو چی دا سے خدمت چاو نکا چی دان جنت تا رسے دا مور پلار پا خدمت نو خدے دے حلاک کی نو رسول اللہ مبارکی آمین دا مور پلار خلق خیال نساتی رو چی والا گیٹی کے نا نو بابا بابا جی بخبول زورم کی او چی غریب دا گٹی نلک پریوزی کے نا یا بیمار شی یا کٹ کی پریوزی لگون دے بیاواتا سپک نظر کئی او چی خد اینی روستے نو مور تا خد نظر کئی او چی دردنے راوستا دردنے باس بیا خور علا مور بلا خد نیامت دا خد تعالی بیا نخور پی جنی نمور پی جنی ظالم مکو دا سکر تا نبام یا وقت دا غسی بابا جوڑی گی گن او اے ظالمی ولی دا خاون مور تلم سے ولی دا خاون مرتلم سے تانا بام یو وقت دا غصی خواقی جوڑی گی بیا بسکے دا مور پلار قدر کوئے قدر ویچی پا دریم پا اولے کے ناستم نو جبریل علیہ السلام سوئی ویچی پچا دا رمضان میاں شرالا او دون عبادت او نکا جدان پا خودے او بخی تون عبادت بکے دوش روجانا تون عبادت بکے یہ دون او کے جدان پا خودے او بخی دون خوشحالی اوہو رمضان کی دروازی نارا تند لوگا تیر اکلا خواہش نیزان اساتو دشپی گورا روازی پر تکڑاو دشپی بیا ما تموز کئی نوی دادیم خود حلاک کی ماوی چی امین نوچی دا ما دا تنن کمی خطریقی و خولی پا دید عملو نکر
او روجه دې کې کل عبادت ته نه کچې دان په الله وبخه نو چا خیره کړی دا جبريل عليه السلام امين په چا ویل دي رسول الله دې خیرو ته مونږ الله کټینګ شو تبه دې بیا نو کل دې مارونو خشته عبادت وکاو ښا ان شاء الله اوس نه نیتو کې کا خیری الله با اجر درکې چې مونږ به کا خیری مکمل پښمنی لا پاسو ورغه دې نه مشورو کړل پښمنی لا پاسو لک بخرم خو خرم با ذکر رسول الله مبارک سنت دی مبارکي وته ویلي او پښمنی نه مخ کې خیر دی دوی که سلوري که اشپګي که اتی مونږ به کوم خکلی به کوم خکلی او دغه وخت دعا قبليږي دغه وخت الله اواز کوي اے بندا شتا څوک چې مانا سوالو کې چې ولا قبول کم شتا څوک چې مانا اوغواړي چې ورکم الله سوال کوي بابا جی زمون خدای پاکو بخي والا شہزادہ صاحب رحمت اللہ یار آغا دا تحجد آغا چاہتا نا پری خودا نو ما تا دا آغا یو سوسی دونا یاد دی نا آغا با جلل دا آغا وقت کیوئے بچی اللہ تا تا خمونگ نووی لچے آوازو کتا پا خپلا آواز کے رسول اللہ مبارک فرمائی مون خودا تا ندیوئے لے تا پا خپلا وے چی ما نو غوالے نو خدا اغوالم دنا ورا چلم پا کار دیکن شتا سوک چی بخن اغوالی چی والا وی بخما شتا سوک حاجت من چه حاجت ولا پورا کما نو دعوائے چه اللہ دا واسطا کردی دی مات رسول اللہ مبارک دی نو خدای دا ما حاجت پورا کی اے من طول ہم محتاج ہے اللہ تکنا بیمارو سوال دا جوڑو لو یا رزق کی کمزوری آس بل سے پریشانی نو دا بکو خوا تحجد شابہ سے بیا دعا بکو اور پسی کا خیر اخکل تحجد لک خوخ کلے او بیا پیشمنی او پیشمنی چی سنگ اکو نو جماعت تتل بس دکا لگ وقتی جماعت کے لاجمع تیارا ندا لگ تلاوت بکو تلاوت نرازی ذکر باوکو تسبیب باوالو او یا با درود شریف وایو نو چی جمع سنگ اوشی نو خواه خدا دا چی سلی شراب تا کینی ثوابی لیر زیاد دی پا غزی کینی دو رکات منزو کی دا حج و دا عمری ثوابی کی گی خوزا انسان دی کچی تی او سلی زی ڈیوٹی ای دا یا او با خور ای دی یا بل سا نو لار شا پلکارو کا خمدیدار دا ماس پخین منزلا پا وخلار شا خپل منزو کا پا دی میانس کے تسبیح دان سارا کے روجی میانس کے ارے عمر گردن لتسبیح پیدا کے تسبیح پیدا کی ہو پشل روپے کی گی پلس روپے کی گی نا اللہ تسبیح پیدا کی جیب کے واچے ہوئے تسبو کی دا پیدا رچے گو تیرے وسر اولے گی اللہ بدر یادی گی بیا ماس بخین من بیا مازیگر منزو کا خوب پکی خیر دیو کا مازیگر بس جماعت تزا بلکار مکہ و باس عبادتو کا ما خام خمد دار رو جماعتا کا خوراک لگ دیر نہ لگ رو جماعتا کا گزارو کا لگا گوندے نو بیا ماس خوطان تراویو که ختمو که بیا پکی خوبو که دا یو طریقه شو دمارونو ساسو دا پار یو ٹیم ٹیبل شو نو کوششو که چی دروغ پکیو نشی غیبت پکیو نشی حدیث کی رازی وی که یو سلی تا سر در رمضان پر ماس کسا دا جہالت کارو کی نو جواب مور کوا وی انی سائی من زمارو جل تک ارس وی وایا زمارو جل نو صحابو با پا دی ماشومانو نیولی پیشمنی لبی پاسول نو چی دا ماشومان با درو دی پا جلا شو کنا نو دا لوبو سیزونا بے والا ور کرد ما شمان بے پا لوبو کول چی دا روجہ پی سر تاو رسائی او دا مونگ پا آغا غٹ سندہ روجہ پرز دا امور وطاوی نصب روکا منی سا خرابے گی خرابے گی دی وجود تینا گورے اتی دی او خرابی گی ولی خرابی گی نو چی روجہ پی فرزی او پا لنبی کال گورے دا مونگ دا خلق و عدد دا دی چی دویوی نیمی اونی سا سخ کال نیمی دا بان نیمی یعنی پر اوز مخ کے نوہ سارا عدد کے بچی پر او جو سوک نمری روجی پہ انہیں سے خام خواب دی ما شمانو او پخ پلا او کوشش کوئے کہ دن روجہ خراب نشی روجہ دیر قیمتی میاشتا او قیمتی دا اللہ دا طرف نیو نعمت تی زمان دا پارا امو کل روجی انہیں سو او اللہ اور باندی خوشا لکو ہاں کہ یو سالی دی وقت ڈاکٹر وی کہ تر روجہ نشی نیولی دا سی بیماری دا چیتا پکے نقصانی کے گے منیسا کچرتے دی بڑا دے شیخ فانی وطوئی نو دی بداغی فیدیہ ورکے او کچرتے دی زوان ظلمی دے نو پا زوان ظلمی فیدیہ نشتا خوا کدے کل جوڑ شو نیسی با او کجوڑ نشو پکے مر شو نو اسم پی نشتا دے نو در رمضان در وجو لیر برکتون دی اللہ خوشحال شی در وجود زکاتم دے وجود بدے نرم شی رکوٹ بشی کمزور بشی والا کمزوری کی گی چے پیشمنی سر گزارا ہوگی دا زمانگا الحمدللہ پختون پنجاب تتوار شاید تاکی روجی نہیں نسی اگر پتان جانے روزہ جانے اے پیشمنی روجہ ماتی تبیان ناستی پنجابی نا چاہتا پوسو کو روجی نہیں نسی او پیشمنی دا قطر روجہ ماتی تناستی ویسا کافر ماتوں بیم نسو کافر دیو لیدم سر
نو دا شی با پکی نی خکل روجی و نیسے مزیداری ذکرون پکی ہوکے اللہ پکی یاد کے اخپل ڈیوٹیم پکی ہوکے دکانداریم پکی ہوکے چلک فارغے گے نو رب العالمین ذکر پکی کوئے خواہ روجہ ووی کلا نو دا ما پا خیال کہ دا گل پشپا باندی رہے توار ودا دا گل پشپا ممیاشتی تا گورو کا خیر انشاءاللہ کمیاش کارشوا او اعلان در تا وشو و دا گل پا رد باندی با کخیری بیازمونگا رو جائی او کچرت میاش کارا نشوا او اعلان او نشو و دا نحی پا رد خو کخیر انشاءاللہ قوی رو جائی انشاءاللہ رب العالمین دی پا مونگ دا رمضان دا میاش پا خوش آلے تی رکی اللہ دی پا خیر تی رکی او اللہ دی پا کی مونگ دی بادت توفیق لکی او سگرٹس کلو سر او دست نماتی گی او دست او سگرٹس کلو سر نماتی گی او خشینا دی زان تی ساتا چا دا سگرٹ دست کلو نا زان لگون دی ساتا خیال دیران گی ما دی خواہ والی سیب اور میں بھی ذاتی خود بیمار ہو اب کی دا دعا غواری او دا دمونگی و مرگری دی روح الامین دا محمود آباد اللہ دلم شفاور کی والی سیب لدیم اللہ شفاور دی پی خور نا غلی دی پریشانی دا اللہ دی پریشانے پا خوش آلے وفات دے لکی دا لاجبر خور وفات شوی دا دے لکی دے لکی خجمی مرگری اللہ دی مغفرت نصیب کی اللہ دی آخرت خوش آلے نصیب کی وارسان لدے اللہ صبر ورگی او بعد مرگری بیماران دی دعاگانی غفتنی فائد احمد مولی صاحب خط چٹ را لے گلے دے اللہ دی بیماران لدے شفا ورگی رخ صحت دے ورگی دے مجھے کور والا و بچو دعا غفتی دا دیم دعاگانی غفتی دی با محمد زاہد سے بھی اسرار قاری سے دعاو کیٹو رو دا پار دا فیصل مور بیمارا دا اور روری اسپتال کے دعا مسئلے دا مور لدے خدا شفاور کی سر دا والد سے اور درون مسئلی دے اللہ دے والا حل کی اور درد خدا نارین اولاد دے دعاو کے جسوم بیماران دے اللہ تا والا شفاور خدا جسوم را قرض داران دے قرضون اخلاص خدا زمان فرا خروزی نصیب ہے بای دوستان دی زمونگا دی منزل راجی دی لری ری پی خورنا یو زی بل زینا مردان آغا پا بونا او یو زی بل زینا غریبانان آغا زورمنده و دار چننا یو زی بل زینا راجی شب شب قدرنا مان در زینا یہ خطا کی گی و اللہ چی سمر دوستان دلتا زمونگ دی جمع لراجی او تکلیف برداشت کی اللہ پا یو یو قدم والا جرون ورکے برکتون والا ورکے در ظلم مقاسی دی پورا کے خوشحال زندگی نصیب کے پریشانے ختم کے زمونگ یو بل دوستے چین تا تلیو او تازہ بلو دراغلی دی ال تا سکارو بار دعا وطو کے پی خور دی او دل تراغلی دی زمان مانزلا دعا وطو کے فضل حدیث ابنو میرے چی اللہ پاپڑ دا کارو بار بخت ورکی اللہ والا دیر گٹی ورکی اللہ والا خوشحال زندگی ورکی من سر محبت لری سوک من سر مین لری اللہ دی و سر مین ہوکی او چی سوک بیماران دی پا دی مجلس کے پا کورونو کے پاس پتالونو کے اللہ ط او اللہ چی چاہتا سہا جتی تھی والا پورا کی چاہتا سہا ٹینشن دے پا ٹینشن پریشانی والا پا خوشحالو باندے بدل لگی رب العالمین زمان دا دوالو جہانو خیر نصیب کے دا دوالو جہانو دا شر نموساتے دا مخلوق دا شر نموساتے دا گوان دا شر نموساتے کمو علاکانو چی خورشتی نشتا خدا صالح و دندار رشتے والا ورکے کمو جنکو رشتی نشتا صالح و دندار رشتے ورکے کدا چاپا قورونو کے ناچا عقیدہ او اختلافات اللہ پر روغو باندے بدلے کے اللہ مونگ دا رسول اللہ و بارد سنت و تابعدار کے دا عقیدہ سنت و پدیرہ کے زمان زندگی نصیب کے او خدا دا گنانم پا امن و امان کے اسادے ظلم تے طور کے رب العالمین گنانم لطور کے خدا دا رمضان نامیش پا مونگ پا خیر تے رکے پا عبادت تے رکے پا روخ صحت را باندے تے رکے خدا دا عمرو دا حجون توفیق دا عمرو توفیق پا کے راکے دا عبادتون توفیق راکے دا ختمون توفیق راکے اللہ تم دے تلاوت سر و دی منزون سر دا علمین پیدا کے خدا منزون سر تلاوت سر او خدا عبادتون سر دا علمین مینا پیدا کے خدا دا گناہ نمڑتور کے نفرت ہم تے پیدا کے ایمان سر مینا پیدا کے استازات سبسا مبارک حبیب سر مینا زیادا کے او ترہ نرازی شے خدا خدا من آغا قوم جوڑ کے چی در وجی پامیان شے تبا خی من پیو بخی او چی در رسول اللہ مبارک و در جبریت در خیرو چا تکلی دی خدا اغینا مساتے اغینا مساتے اغینا مساتے او خدا خاتمان بال ایمان کے خاتمان بال ایمان کے لئے دوستان دی او ساجتون دی دعاو کہ جی خدا جتون پورا کی یو دوست راغلی دی بچی کینسر بیماری دا دو کہ جی اللہ والا شفا ورکی یو بلا زنانہ دا غصی کینسر بیماری دا اللہ چی چاہتا بیماری دی خدا بیماری راولیم تا لرکیم تا خدا طول لشفا ورکی خدا روح صحتون ورکی مونگ دا غمونو نو ساتے مونگ دا فتونو نو ساتے دا ناگہانش لقنو نم رب العالمین محمد ساتے آخر وقت پا خلی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد